رشيتي يوكلو دورو ريو وحدة لسنا او هغه کسان چې هغه د الله د جلال او د الله د عظمت نه منکر دي، د الله د وجود نه منکر دي، حتی په قیامت کې به هغه د الله د لیدلو توان نه لري. انسان چې د مخلوق کې د مخلوق په هر ذره کې سوچ وکړي، نو د الله هغه عظمت انسان ته چې دی د هغې وضاحت کیږي. د نصیحتونو نه ډک آیت او د عبرتونو نه ډک آیت هغه دا دی. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي: افرأیت ان متعناهم سنین ثم جاءهم ما كانوا يعدون ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون. که چېرته دا قرآن کریم مونږ په غر باندې نازل کړی وی، الله فرمایي دا غر به د الله د الله د ویرې نه ټوټه ټوټه شوی و. د دې وجې نه عزتمند وروڼو، چې کوم سړی د الله رب العالمین معرفت نه حاصل کړی، نو هغه دې دا سوچ نه کوي چې ما ته به د آرام او د سکون ژوند میلاو شي او زه به د راحت ژوند تیر کړم. د دې وجې نه چې کوم سړی الله رب العالمین نه پیژني، نو هغه ته هلاکت نږدې دی، هغه تباهي ته نږدې دی، او د هغه د زړه نه د زنګ صادر تاو دی، او د هغه په دې زړه کې دننه تیاره ده، د هغه د زړه دننه تنګي، او د هغه په دې زړه کې د غمونو او د سوچونو انبار لګېدلی. ځکه چې دا سړی الله رب العالمین نه پیژني، دی به کوم ځای کې خوشحالي درته راشي. خوشحالي چې زړونو ته میلاویږي، نو دا د الله رب العالمین په پیژنګلو باندې او د رب العالمین په معرفت باندې حاصلېږي. د زړونه الله رب العالمین پیدا کړي، الله رب العالمین د دې خالق دی، او دا زړونه د الله رب العالمین په ګوتو کې دي. چې کله دا زړه خپل خالق وپیژني، نو اله دې زړه ته خوشحالي راشي او دا روح چې دی نو دی په راحت کې شي. د دې وجې نه شیخ الاسلام رحمت الله علیه فرمایلی دي چې کوم زړه روغ وي او کوم نفس روغ وي، نو هغه الله رب العالمین ته په شوق کې چې دی الله رب العالمین وپیژني، او د هغې نفس دی بیا څوکي د راحت او د سکون زندگی تیره کړي. او د دې وجې نه مشرانو علماو دا خبره کړې ده چې تا ته به ستا د ایمان معیار چې دی، دا د الله رب العالمین په پیژنګلو باندې دی. چې تا څومره الله پیژندلې، دومره به ستا د ایمان ډیری، او دومره به تا ته خوشحالي او آرام او سکون وي. او چې څومره ته د الله رب العالمین نه ناخبرې او غافلې، نو دومره به ته د ژوند په سختو کې او په تکلیفونو کې وې، او همیشه به خفه یې. د دې وجې نه علماو دا خبره لیکلې او ډېره د فایدې خبره ده چې کوم سړی الله رب العالمین نه پیژني، نو دا سړی نه ځان پیژني، نه خپل مصالح او خپل خیر پیژني. او چې کوم سړی الله رب العالمین پیژني، نو دی به ځان هم پیژني او خپل مصالح به هم پیژني، او د ده زندگی به د آرامي، او د ده زندگی به د سکون، او د ده په زړه کې به خوشحالي. نن چې عام موږ ګورو، نو ډېره بېچینی ده او ډېره ګډه وډه زندگی ده، او هر سړی په تکلیف کې دی او هر سړی په غمونو کې مبتلا دی. هغه د ژوند خوند او لذت موږ ته میلاو نه دی. د هغې اصل سبب دا دی چې موږ الله رب العالمین نه دی پیژندلی، د هغه قدرت او د هغه جمال او کمال موږ نه دی پیژندلی، د هغه جلال موږ نه دی پیژندلی. چې څومره لوی ذات دی، څومره د کمال صفتونو خاوند دی، او څومره لوی قدرت والا دی، نو چې هغه موږ ونه پیژنده، د دې وجې نه موږ ځان ونه پیژنده، او موږ خپل خیر ونه پیژنده، او موږ د زندګۍ نه لذت ونه غسته. د دې وجې نه تاسو ګورئ، زموږ عام په دې معاشره کې ګناهونه ډېر کیږي. زموږ په دې عام معاشره کې په ګناهونو باندې موږ فخرونه کوو، او موږ په دې عام معاشره کې د الله رب العالمین د ادب او د الله رب العالمین سره د محبت خبرې کمی دي. د هغې اصل بنیادي وجه دا ده چې کله د الله رب العالمین معرفت نه وي، نو بیا سړی ګناه هم ډېره په زړورتیا سره کوي، او بیا سې دی په ګناهونو باندې بیا فخر کوي، او دی په هر قسم د عار په کار کې دی فخر محسوسوي. د دې وجې نه وروڼو، کې یو سړی و چې ما ته د آرام او د سکون زندگی په کار ده، او ما ته سکون په کار دی، او ما ته راحت په کار دی، نو دا سړی د الله رب العالمین وپیژني، او د هغې نه پس دی څه کوي؟ د الله رب العالمین اطاعت، او د الله رب العالمین سره محبت. دا څومره خطرناکه خبره ده چې موږ 50 یا 60 یا 70 کاله ژوند تیر کړو، او موږ په دې ژوند کې الله رب العالمین ونه پیژنو، او د الله رب العالمین د پیژنګلو نه فایده وانلو، او نه د الله رب العالمین سره محبت وکړو، او په دې ژله باندې موږ د الله رب العالمین مخې ته ورشو، دا به زموږ لپاره ډېر غټ تاواني.
او دا دنیا چې دا څومره ذلت ته او د دنیا چې دا څومره غمونه دي دا چې موږ برداشت کوو د دې وجم دا چې موږ د الله رب العالمین نزان لري کړی دی الله رب العالمین خلق تقسیم کړی دی هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون الله فرمایي دا خلق دوه ډلې دي یو ډله هغه ده چې الله رب العالمین نه پیژني نو هغه د دنیا او د آخرت په مشکلاتو او مصیبتونو کې پراته دي او دویمه ډله هغه ده چې هغوی الله رب العالمین پیژني د الله رب العالمین نومونه او صفتونه پیژني او د الله رب العالمین سره محبت کې دا هغه اعلی ډله ده او دا هغه خلک دي چې الله رب العالمین دې ته علما ویلي د دې وجه نه کې یو سړی دا غواړي چې زه د الله رب العالمین معرفت حاصل کړم او بیا دې ماته د خوشحالۍ زندگی حاصله شي نو دې دې د الله نومونه او د الله صفتونه ولولي چې الله رب العالمین او پیژني دویم د الله رب العالمین کتاب دی ولولي د الله رب العالمین په کتاب کې د سوچ او تدبر وکي او دریم اهم خبره دا ده چې الله رب العالمین د څومره عجیب مخلوق پیدا کړي د دې بدې کې سوچ وکي چې د الله رب العالمین پیژنګلو او معرفت هغه د زړه تراشي او د هغه نفس به سي د الله سره محبت شروع کړي او د هغه محبت په ایوس کې الله رب العالمین دل هدسي جون ورکي چې د په جون کې خوشحالي او دې په قبر کې خوشاله او دې په آخرت کې خوشاله د دې وجنه رونو نن سبا د عام خلکو دا خبره په خوله باندې ده چې ر ژوندګي مې ډیره تنګ ده او زه ډیر خفه یم څومره خلک چې دا سوال کوي دا غنه چې دویم سوال دا ته وکي چې ته الله پیژني د الله قدرت پیژني د الله نومونه او صفاتونه پیژني هغه به جواب کوي چې نه پیژنم نو چې وسړی الله نه پیژني نو خامخا د دزړه به تنګي د په خفګان کې او د سره سوال نه پیدا کیږي د فجل کې د خوشحالي راشي زګه خوشحالي د الله په دین کې ده او خوشحالي د الله رب العالمین سره په محبت کې ده او خوشحالي د الله رب العالمین ته په قرب کې ده د دې ټکی نه موږ نه خبر یو د دې وجې نه زمو په جون کې خوان نشته که خوان پیدا کول غواړي نو رونو الله رب العالمین طرف تراشي الله تر نږدې شي چې الله رب العالمین د دنیا او د آخرت خوشحالي درکي د ټولو شیخان صاحبانو په اجازه د کوم موضوع چې شروع ده شیخان صاحبانو ورته اشاره وکړه د الله رب العالمین پیجندل دغه الوهیت پیجندل او دغه ربوبیت پیجندل عموما د الله رب العالمین پیجندل چې کوم دی کوم ته چې توحید المعرفه وي د الله رب العالمین په دې پیجندل چې د خالق دی رازق دی د ټول کائنات دی پیدا کړي همدارنګه د الله رب العالمین اسماء پیجندل چې کوم نمونه دی دغه صفات پیجندل که څه هم د الله رب العالمین اسماء مجرد اسماء نه دي چې صرف نمونه دي د الله رب العالمین بلکې هر نوم معنا لري او صفت لري او هغه دغه مطابق باندې عمل کول پکار دي او هغه باندې په عمل کولو کې کامیابی ده دغه د الله رب العالمین پیژندګلوي د وروسته ذهن ته نه راځي یا وروسته یو چاته نه حاصلېږي دا پکار ده چې کوم ماشوم وي یا کوم څوک چې د اول نه پیدا شي او الله رب العالمین هغه ته ورو پیژندل شي کله چې ورته الله رب العالمین وپیژندل شي نو د هغه نه به دا خپل ځان وپیژني چې زه چا پیدا کړم او د څه مقصد دپاره پیدا کړم او د هغه مطابق به بیا عمل کوي کله چې د الله رب العالمین دغه پیژندګلوي وشن دینه لازمیږي ده چې دا سړی به خپل هغه پیغمبر چې د کوم په واسطه باندې الله رب العالمین دا دین را لېږلی هغه پیژني او چې کله پیغمبر وپیژندو د هغې نه دا لازمیږي چې بیا خپل دین پیژني چې لکه زما دین څه دی او زه په دې باندې کوم دین زما دپاره غوره شوی چې زه هغه وکړم او تر څو د الله رب العالمین دغه ربوبیت ته قایل اوسېږم کله چې دغه ټول هر څه وپیژني نو بیا توحید العباده کوم چې عبادت دی د الله رب العالمین چې توحید الالوهیه ورته وایي دغه توحید به بیا د دې نه وروسته ثابتوي او دا به پیژني په دې سره بیا دا د الله رب العالمین چې دغه کوم عبادتونه دي هر څومره چې دي هغه که د الله رب العالمین دپاره د جوارحو چې کوم عبادت دي همدغه دي که د عقایدو پورې تعلق لري هغه عبادتونه دي لکه دارنګه ذبحه شوه نظر شوه دعا شوه دغه ټول عبادتونه بیا ده د الله رب العالمین د پیژندګلوي نه کوم چې دغه دوه اقسام د توحید پکې داخليږي چې توحید الربوبیه ورته وایي توحید او الاسماء والصفات کوم چې د الله رب العالمین نمونه دي د هغه صفتونه دي هغه په صحیح طریقې سره وپیژندلی شي نو دغه ټول هر څه د اول د نشأت د یو ماشوم نه کیږي چې اول نه ورته څوک وروپیژني مخکې د دې نه چې د دې په ذهن باندې هغه څوک کار وکړي چې د الله رب العالمین دغه اسماء او صفات ورته په صحیح طریقه نشي ورښودلی یا د الله رب العالمین ربوبیت ورته په صحیح طریقه نشي ورښودلی نو چې دغه ونه پیژني بیا د الله رب العالمین هغه دریم قسم چې کوم توحید دی توحید العباده چې ورته وایي په هغه کې به ورته بیا مشکلات پیښیږي نو بیا که دغه دعا کوي د دعا هغه طریقه به هم صحیح نه وي که نظر کوي همدارنګه که ذبحه کوي دغه ټول به بیا د الله رب العالمین دپاره خالص نه وي
ځکه چې دی به هغه اولنی دو اقسام چې کوم دي چې ډېر مهم اقسام دي د الله رب العالمین ربوبیت او د الله رب العالمین اسماء او صفات دا بیانوي پیژندلې. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تاسو ته ګرانو کتونکو لیدونکو وروڼو خویندو، تاسو ته نن یو اهمه مسله او یو اهمه فائده درته بیانوم. الله سبحانه وتعالى په سورة الذاريات کې وي: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. ما ندي پیدا کړی انسانان او پیریان مگر د خپل بندګۍ او د خپل عبادت لپاره. ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون ان الله هو الرزاق ذو القوه المتين. الله سبحانه وتعالى رزق ورکون کړي او د رزق زموريم رب العالمين غستله. خدا پیریان او انسانانی پیدا کړی دي د خپل بندګۍ لپاره. دې ځکه یو سو نصيحتونه د دې آیت پرانا کې. اولنی خبر هغه دا ده چې الله سبحانه وتعالى موت د خپل بندګۍ لپاره پیدا کړی وو او دا دنیا او په دنیا کې چې څه دي د زمو استاد لپاره پیدا کړی. نو دې سینا چې ته هغه څه پرې دي چې د څه لپاره پیدا کړی او په هغه څه کې مصروف شي څه چې ستا لپاره پیدا کړی. نو دا ډېره بې وفایي ده او ډېره عجیبه ده چې الله ته د څه لپاره پیدا کړی هغه پرېږدي او څه چې ستا لپاره پیدا کړي دي په هغې کې مصروف شي. زما او ستا په دې دنیا کې یو مقصد دی، یو هدف دی، او هغه د رب العالمین بندګي کول دي. رزق د دې لپاره به اسباب لټو خو په دې حدودو کې او په دومره حدودو کې چې د الله د دین نه پسې وانه وړو، عبادت کې کمې را نشي، عبادتونه کم نشي، دغه اندازې کې موږ اسباب بلټو د رزق د ګټلو لپاره. او دا هم تاسو ته ووایم چې رزق چې الله سبحانه وتعالی کوم ستا په نصیب کې لیکلی دی هغه به تا ته میلاویږي، په هر حال کې به میلاویږي. که ته په وچې، که ته په لمدې، که ته په کور کې، که ته بهر یې، که هر قسمه حالات وي، خو کوم رزق چې رب العالمین ستا لپاره لیکلی دی هغه به لازم تا ته میلاویږي. حدیث کې دا راځي، رسول صلی الله علیه وسلم وی یو نفس، یو انسان د دنیا نه د هغه وخته پورې نشي تللی چې څو پورې د هغه رزق نه پوره کړی کوم چې رب العالمین دله ورکوي. رزق په تا پسې داسې ګرځي لکه څنګه چې مرګ په تا پسې ګرځي. او که تا نه چې ته رزق خطا شي نو ته ترې نه خطا کیږي. ښه مطمئن اوسه، په خپل رب باندې ښه یقین ساته، بندګي کوه د الله سبحانه وتعالی د کوم دپاره چې ته پیدا یې الله سبحانه وتعالی تعالی ستا د رزق درکوي. ځکه د سلفو په وخت کې یو بانډچي، یو بدو، یو عربي وو، هغه ته چې ووی پلانې اوړه ګران شوي دي، پلانې شی ګران شوی دی، پلانې ګران شوی، پلانې ګران شوی، هغه ښه دا کس ورته غوسه شو. وایي زه درته وایم چې اوړه ګران شوي دي، رزق ګران شوی دی، او ته ښه په آرام وایي، ښه په کار دی چې ستاسو سوچ وایي، څه فکر دی. هغه ورته وي وایي الله چې ما سره کوم لوز کړی دی الله هغه پوره کوي، او ما چې کوم د الله سره لوز کړی دی زه به هغه پوره کوم. الله ما سره لوز کړی چې زه به رزق در کوم، ما د الله سره لوز کړی چې الله زه به ستا بندګي کوم، نو زه به د الله بندګي کوم، الله به ما له رزق راکوي، که ګرانیږي او کارزانیږي خو الله به رزق راکوي. نو خویندو وروڼو، ښه مطمئن اوسئ، رزق به الله تاسو ته دررسوي، لازم به یې درکوي. خو تاسو د کوم مقصد دپاره چې دنیا ته راغلي یئ هغه مقصد په صحیح طریقې سره ادا کړئ، او هغه د الله سبحانه وتعالی بندګي په هغه طریقه باندې، په کومه طریقه چې رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته ښوولې ده. الله سبحانه وتعالی دې زموږ په دې مقصد کې موږ کامیاب کړي، او الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې بندګي په هغه طریقه وکړو په کومه طریقه چې الله زموږ نه غواړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. د الله رب العزت والجلال شکر او حمد ادا کوم
چې دا بهترین پروګرام روان دی او په دې کې د الله رب العزت والجلال د توحید خبرې کیږي او د ښایسته اخلاقو ویناوی کیږي. په دې وخت کې زه اختصار سره صرف د ښایسته اخلاقو چې کوم فضایل او پایدې دي اختصار سره به د هغې یو څو پایدې بیان کوم. اول فایده او فضیلت د ښایسته اخلاقو خو دا ده چې ښایسته اخلاق دا د جنت د ننوتلو لپاره یو لوی سبب دی، لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: انا زعیم ببیت فی ربض الجنه لمن ترک المراء. وزه د دې زمواریم چې په جنت کې به الله رب العزت والجلال هغه انسان ته کور ورکوي چې څوک د یو بل سره مناظرې او جدل او جګړې دا پرېږدي. و ان کان محقه، اگر که دا په حقه باندې بیا هم د چا سره سې بې ځایه مناظرې جدال دانه کې بحثونه، نو الله به دله د جنت په یو غاړه کې کور ورکي. ربض الجنه یعنی هغه ادنا منطقه د جنت چې کوم د جنت دا غاړه ده، او هغه انسان ته به الله رب العزت والجلال د جنت په دې منځ کې ولا کور ورکي چې څوک دروغ پرېږدي. و ان کان مازحا، اگر که دا د ټوغو په طور باندې او د مزاحت په طور باندې دروغوي د هغه نم ځان وساتي، نو الله به ولا د جنت پرې مابین کې کور ورکي. د دې مرتبه د مخکې نم لږه شوه. و ببیت فی اعلی الجنه لمن حسن خلقه، او الله رب العالمین به هغه انسان ته چې هغه ښایسته اخلاق ولري خپل ښایسته اخلاق ښایسته کی، نو الله به ولا په هغه اوچت جنت کې ولا کور ورکي. دا روایت ابی امامه کله امام ابو داود نور ټول نقل کړی، یعنی دا حدیث پرې باندې دلیل دی چې ښایسته اخلاق د جنت د ننوتلو لپاره یو سبب دی. بل روایت د ابو هریره رضی الله تعالی عنه نه دی، هغه فرمایي: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اكثر ما يدخل الناس الجنه، چې کوم یو عمل داسې دی چې د هغې په وجه باندې خلک جنت ته ننوځي او ډېر خلک جنت ته داخلي، د هغې دا کوم یو عمل دی؟ رسول الله صلی الله عليه وسلم وفرمیل: تقوى الله وحسن الخلق، د الله نه یره او خوف او ښایسته اخلاق. وسئل عن اكثر ما يدخل الناس النار فقال الفم والفرج، وی فرمایل هغه عمل چې هغه ډیر خلک دغه په وجه باندې جهنم ته نوځل، یعذ بالله، دا کثرې هغه ورته فرمایل چې ژبه او د انسان شرمګاه چې کله دا غلط استعمال کړي یعذ بالله د په وجه باندې به جهنم ته ځي. دویم فضیلت د ښایسته اخلاقو دا دی چې دا سبب دی د محبت د الله رب العالمین، د دې په وجه باندې الله رب العزت والجلال د خپلو بندګانو سره څه کوي؟ مینه او محبت کوي. هغه انسان چې ښایسته اخلاق ولري الله به ورسره محبت وکړي، چې په هغې کې ځینې ښایسته اخلاق هغه سره د مؤمن دپاره صبر کول په مصیبت باندې، د الله د بندګانو سره احسانات کول او د عدل او د انصاف نه کار اخیستل، د ظلم نه ځان ساتل، دا ټول هم په دې کې داخل دي. لکه څنګه چې الله رب العزت والجلال فرمایي: وانفقوا فی سبیل الله ولا تلقوا بأیدیکم الى التهلکة واحسنوا ان الله يحب المحسنین، د الله پاک په لار کې تاسو انفاق وکئ او په خپلو لاسونو باندې خپل ځانونه د هلاکت کندو ته مرسوئ، او احسان وکئ د خلکو سره، نیک عمل تم شامل دی، او هغه احسان چې خلک د مخلوق سره کوي هغه ته هم دا شامل دی، د خلکو سره احسانات وکړي. ان الله يحب المحسنين، ځکه چې الله رب العالمین محبت کوي د نیکانو خلکو سره. بل ځای فرمایي: والله يحب الصابرين، الله د صبر کوونکو سره محبت لري. ان الله يحب المقسطين، الله د خلکو سره محبت کوي چې څوک د عدل نه کار اخلي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: احب عباد الله الى الله احسنهم خلقا، الله ته بهترین او ډیر محبوب ترین مخلوق هغه دی چې هغه په اخلاقو کې غوري. دریم فضیلت د ښایسته اخلاقو دا دی چې د دې په وجه باندې به
رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل امتی سره خپل امتیانو سره مینه محبت کوي. دا بل پزل شم چې نبی علیه الصلاه والسلام به سره سو کی محبت بو کی لکه څنګه چې فرمای د جابر بن عبد الله رضی الله تعالی عنہ حدیث دی فرمای ان من احبكم الي واقربكم مني مجلسا يوم القيامه احاسنكم اخلاقا. په تاسو کې ډیر محبوب ترین انسان چې زما سره محبت دی او په قیامت کې به ماته نږدې هغه څوک دی چې څوک په اخلاقو کې ډیر ښایسته وي. څلورم په زړه د ښایسته اخلاقو هغه دا دی چې د دې په وجه باندې به د نیک اعمالو هغه تله چې هغه به پرې درنیږي لکه چې فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم ما من شیء فی المیزان اثقل من حسن الخلق. په ورځ د قیامت کې لکه څنګه چې په دې نیکو په ښایسته اخلاقو باندې تله درنیږي دغسې بل عمل نشته دی چې هغه د نیکو اعمالو تله پرې درنه شي. او پنځم فضیلت یې دا دی چې د دې په وجه باندې د انسان اجر څو چنده زیاتیږي لکه چې فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه انسان چې د اخلاقو په لحاظ سره ښایسته دی ښایسته اخلاق لري بد اخلاقي نه کوي نو هغه ته به الله رب العالمین په قیامت کې د هغه چا اجر او بدله ورکوي لکه چې ټوله شپه عبادت کوي او د ورځې د خوانه روژه نیسي لکه چې فرمایلي د عائشې رضی الله تعالی عنها روایت دی ان الرجل لیدرک بحسن خلقه درجات قائم اللیل و صائم النهار. یقینا هغه انسان چې هغه ښایسته اخلاق ولري د ښایسته اخلاقو په وجه باندې دغه انسان د هغه چا اجر او درجې حاصلوي چې هغه ټوله شپه تهجد کوي عبادت کوي او د ورځې د خوانه روژه نیسي. شپږم اخري دغه دا دی فضیلت هغه انسان چې هغه ښایسته اخلاق ولري نو ښایسته اخلاق دا په ټولو اعمالو کې بهترین عمل دی لکه څنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو ذر ته فرمایي یا ابا ذر ډېر اوږد حدیث او پاکي دا دی چې علیک بحسن الخلق. یا ابا ذر رضی الله تعالی عنہ ته په کار دا دی چې د ښایسته اخلاقو خاوند وي او ښایسته اخلاق هغه په ځان کې راوله او د چپوالي نه کار واخله. فوالذي نفس محمد بيده ما عمل الخلائق بمثلهما. و زما دې په آزاد باندې قسم چې محمد صلی الله علیه وسلم ساده هغه په لاس کې دا دوه صفتونو په شانتي عمل نور په چا کې نشته راتلی لکه چا کې چې ښایسته اخلاق راشي او یا مثلا ساکت وي بې ځایه خبرې نه کوي بېهوده خبرې نه کوي دغسې عمل په چا کې نشته راتلی یعنی دغه ته بل عمل نه رسیږي په فضیلت کې. نو دا د ښایسته اخلاقو فضیلت شو. د دې وجه نه چې را کوم حدیث موږ تاسو واورېدل په کار دا چې موږ تاسو په خپل ځان کې را ښایسته اخلاق پیدا کړو خاص کر د خپلو بچو سره د خپل اهل سره خپل خاندان سره لکه پرې کې چې نور ډېر زیات حدیث دي. او نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی چې بهترین انسان په تاسو کې هغه دی چې څوک د خپل اهل سره د خپلو بیبیانو سره ښایسته اخلاق ولري نو هغه ډېر بهترین انسان دی او ماته محبوب دی. نو الله رب العزت والجلال دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې هغه ښایسته اخلاق چې کوم نبوي اخلاق دي کوم د قرآن اخلاق دي الله رب العزت والجلال دې په موږ تاسو پیدا کړي. همدغه وجه وه چې نبی صلی الله علیه وسلم کله یو پیشوا او یو قدوه وه په نیکو اعمالو کې په ښایسته اخلاقو کې الله رب العزت والجلال ورته و فرمایل چې انک لعلی خلق عظیم. اے پیغمبر صلی الله علیه وسلم یقینا چې ته په ډیرو بهترینو عظیم اخلاقو باندې او ستا ډیر اوچت اخلاق دي. د هغې په باره کې چې کله دغه نه تپوس وشو د عائشې رضی الله تعالی عنها نه چې د کوم عمل کوو څه اخلاق یو ورته وی فرمایل چې کانت خلقه القرآن. قرآن ته ګوره د اول نه تر اخره پورې چې په هغې کوم ښایسته صفات وو په رسول الله صلی الله علیه وسلم کې هغه ټول موجود وو. الله رب العزت والجلال دې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې په ښایسته اخلاقو باندې خپل ځانونه سنبال کړو دغه ښایسته اخلاق په خپل ځان کې راولو او الله رب العزت والجلال زموږ استاد اخره خاتمه هغه په ایمان باندې تمام کړي او په توحید باندې وصلی الله علی نبینا محمد وعلى اله وصحبه اجمعین. ماشاءالله مولانا صاحب الله تاسو اجر در کړي تاسو
د شو اخلاق یا د حسن خلق فائدې هغه ذکر کړلې. یقینا دا ډېر غټ دا غټ ډېر غټ فضائل دي چې په دې باندې انسان در جنت پر رسیږي. دا جنت د دخول یو سبب دی. په دې باندې انسان مغفرت کیږي. دا غسې په دې باندې انسان ته هغه اجر او ثواب ملاویږي کله څنګه چې یو انسان ټوله شپه عبادت کوي او د ورځې روژې نیسي. او داغسې تاسو د ابو هریره رضی الله عنه هغه حدیث ته اشاره وکړه چې کوم وخت د نبی علیه السلام څخه دا پوښتنه وسوله چې اکثر ما یدخل الناس الجنه، هغه کم عملونه دي چې د هغه د وجې سبه ډېر انسانان جنت ته داخلیږي. نبی علیه السلام دوه عبادات ورته ذکر کړله، یو تقوى الله وحسن الخلق، د الله بیره، د الله تقوا، د الله خوف، او دوام هغه انسان چې هغه خپل اخلاق یې ښایسته کړي. که موږ وګورو نبی علیه السلام دا دوه عبادات چې ذکر کړل، ځکه چې په دنیا کې د هغه دوه حقوق دي، یو د الله حق دی، یو د بندګانو حق دی. د الله حق هغه تقوا ده، د الله بیره ده، د الله خوف ده، او د بندګانو حق هغه ښه اخلاق دي. نبی علیه السلام د دې خپله د دې یو عملي نمونه وه. نو یقینا رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرامو تربیت داسې کړی دی، دغسې د دې امت د دې عبادت ډیر فضائل بیان کړی دي چې تاسو خپل اخلاق برابر کړئ. مګر دا ډیر د افسوس خبره ده چې اوس نن سبا موږ د معاشرو جایزه اخلو، نو عام طور انسانانو اخلاق هغه کمزوره دي، د انسانانو تعامل یو د بل هغه سره کمزوره دی. او ځینې وخت دا خبرې موږ اورو چې د کفارو تعامل اخلاق هغه د مسلمانانو هغه بهتره دی. ځینې کسان چې یورپ ته تللي دي، نور ملکو تللي دي، وایي هغه درواغ نه وایي، دوکه چاته نه ورکوي، په ښه تعامل له انسانانو سره کوي. حالانکه دا ټوله هغه اخلاق دي چې هغه تعلیم اسلام ورکړی دی. چې الله رب العالمین موږ ته دغه علم راکړی نه دی، دا علم یې موږ ته نه دی راکړی چې موږ ته د خپل ذات کیفیت یا حقیقت موږ ته ښودلی، او نه یې په دې باندې موږ مکلف کړي چې موږ د الله رب العالمین د ذات او د صفتونو هغه کیفیت معلوم کړو. بلکې ډایرکټ به الله سبحانه وتعالی تا سره خبرې کوي، څه جواب به ورکوي ته په هغه ورځ رب العالمین ته، څه خبره به کوي ته الله سبحانه وتعالی ته، په کوم حالاتو کې به ته مخامخ کیږي د هغه رب سره چې عرش والا رب کله تا سره په خپله خبرې شروع کړي او تا نه تپوسو کې ولې د دې ولې څه جواب دی. ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، که یو سړی خبر تاسو ته راوړي او دا سړی عام سړی، هغې باندې تاسو مضبوط اعتماد نشئ کولی، عام سړی خبر یقین مه کوئ، تحقیق وکئ. یعنی شرعي مسایلو کې باید په هغې کې انسان ډېر زیات احتیاط وکړي، هسې نه چې یاره هغه بې علمه خبره وکړي، هسې نه چې داسې یو مسله بیانه کړي چې په هغې کې یعنی د هغې حکم په شریعت کې بدل وي او دی چې دی د ځان نه یو مسله بیانه کړي. وصلى الله على نبينا محمد. دا وقت او دا سمن او دا بدل بلوري، دا هداية او دين دوستي او دا يوم بلوري، نور دا همة او دا دليل او دا حجة لسنا، صافوا